السلام علیکم ګران کتونکو دا ولپشن جانب از عمر خان کاکړ از ما سره زما ملګری ریپورټر سنا ګل نوانی صاحب مستاس په خدمت کې حاضر دي دا وخت په پښتون شهر کې موجود دي د ما سره په پښتونخوا نېشنل عوامي پارټي مرکزی سکیټری اطلاعات او د پی بی 48 نامزد امیدوار صوبایي حلقېغه محمد عیسی روشان صاحب موجود دي عیسی صاحب سره په الیکشن په حوالہ د الیکشن کمپین په حوالہ باندې مجلس کو نوراسی چو سرو السلام علیکم عیسی صاحب سلام ډیر مهرباني کور صاحب تاسو سره ملګری تاسو مشترکه تاسو مو وخت راکړه مننه عیسی صاحب عیسی صاحب دار تو د کم د سیاست مین مقصد چې دی د خلکو د ولستونز حل کول دي لیکن نن کوم جو ګورو منتخب نه منګنج کلم منتخب سي د علاقې مسایل بیا ځین پات سي دی په کمیشن په کرپشن او په نور شان باندې اخته سي څنګه کولای شو د ولست مسایل حل کو تاسو سوي سپدي اوله د دې وجه دا ده چې سیاست کو ګوره یو مقدس کار دی عبادت دی جی جهد دی د خلکو د مسلو حل کول دی جی او خلق ووټ ورکوي امپیګان یې منیګان جوړوي جی د دې امپیګانو یې منیګانو اسمبلیانې بیا حکومتونه جوړوي جی دغه د حکومتو جوړش اصل کې د ولس لپاره دی جی مثال یو ریاست دی جی ملک دی پاکستان دی دا زموږ ملک دی جی په دې کې چې کوم حکومتونه جوړیږي صوبایي او مرکزي وفاقي حکومتونه دا د ولس د مسلو د حل کولو لپاره جوړیږي جی دا هر شی پبلک پراپرټی دی جی سرکاري هر شی پبلک پراپرټی دی سرکاري ملازم هم پبلک پراپرټی دی پبلک پراپرټی معنا د ولس جایدار جی معنا 15 دیر سرویس محکمه دې زموږ په صوبه کې جی هر محکمه دا ځموارې د شپ خپل شوبه کې به دا د ولس خدمت کوي د ولس مسائل بل کوي جی هر کال به سروي کوي جی ګرځي به سروي به کوي محکمه تعلیم والا سکولونه چلوي جی محکمه صحت والا د سپټالونه چلوي جی وابدا بجلی ورکی سوی سادنادن والا گیس ورکی جی بینډار سرکونه جوړی ریګیشن ډیمونه جوړی پیچی شلو وبو ورکی جی دا د یما کومو کار لاندې کښنی کارونه د مالو کارونه د ګلیانو کارونه د سټریټ کارونه د صفایي کارونه او هتا اوس تابه د پوری بای سکول ورنګ د وبو کارونه هم بلدیات ته ورته وځي بلدیاتي ادارې دا کار کوي چیرمینان یې کوي جی د بدبختی سیس موږ په صوبه کې داری وا جوړ سوی دي شپاټیان الیکشن وکړي راس کړین جی حکومت جوړ کی بیا د صوبې ټوله خزانه پر امپیګان تقسیم کی جی پر 15 پټه امپیګان جی ګرد هلکا دی وی سړی غلام دی جی دی وی امپی غلام دی اصل کې په قانون کې د امپی اختیار نست جی چې دی پنک شي جی د ایمنی اختیار نست د سنیټر اختیار نست جی دا اختیار د محکمو دی محکمه به د کار سروي کوي پر میرټ بس کې مونږ نه جی ام پی ای سره د خپل یالکې لپاره په اسمبلی کې سپارښت کولای شي د کارو مانیټینګ کولای شي چې پر وخت ووسی او شو ووسی دلته د زموږ د وطن او د صوبې د پښتون بلوڅ صوبې پاټیانو دا غلط طرز واخسي غلط اندازې واخسي غلط فیصله یې وکړي پاندې د ام پی ای تابع زموږ سرکاري محکمې کې ډیر باصلاحیت خلک سره غش سروي کولای شي ش پلان جوړولای شي ش منصوبې جوړولای شي او د ولس حق به دی رسي جی اوس ام پی راسي ام پی صاحب څه کار کوي ام پی صاحب هغه چاته ووټ برمور کوي چې دته ته ووټ ورکړي په یو کلی کې به بس وبني جی یا به برمه یې ختم شوی وي دته ووټ نه دی ورکړي دی هغه نه جوړ ولز ته ووټ نه دی ورکړي په بل کلی کې به سلور برمي بیا چې دته ووټ ورکړي دی هغه کورنۍ ته بیا لوکر بور ورو بیا پرانی ورو د محکمه تعلیم اصول دا دی چې د یو نیم کیلومتر 2 کیلومتر بعد به بل پرایمری سکول جوړیږي جی دای کلی ست چې وس کولان است پکشه او دای کلی ست چې وس کولان بند ولر جی او ام پی چې د کار څلور پنځه پرایمری سکول منځوري اغه هم د پسپاره شو دی دا پسپاره غلط دی مثال او چې د ترقی کم کار د ام پی د لارې روان دی په دې باندې زمور ضلع زمور صوبه نه سی باندې اغه په دې باندې چې په دې کې د یو فرد خوش په خوش دی جی دا محکمې چې جوړې دي مثال سی کور چیر دی معلم دی جی صاحب مالک وبنست ته د حق لري چې پیچلې ورسه درخواست ورکړي چې راز ما د مالی سربیا وکړم د مالی وبنست ته به موږ ته وبراکو جی هغه به درځي ستاسو د مالی سربیا بکی پوسبلی ستاسو نمبر ته وګوري چې تاسو یې نمبر راځي تر تا زیات مجبور اوسو جی معنا پیچې به د کال په هغه علاقو کې د شول د وبو کار کوي چې ډیر زیات مجبور جی ته چاته وټ ورکړي کې نه ورکړي باید د دغه ام پی اګان سره باید د اختیار ورکړل شي محکمو ته ورکول شي او ولس به اختیار شي د ولس اختیار و منل شي بجټ د ولس د ټیکس جوړیږي جی موږ د څار ماشا کم شي استعمالو کم شي خرو موږ ټیکسونه ورکو د دې ټیکسو سره بجټ جوړیږي
زمر بجټ پلان سي اختیار مند یو سره د نور ولس بیا حق نست هغه بیا سر کمیشن کرپشن او اقربا په وری بیا په وری اقربا په وری کی په پارٹی کې دنه پارٹی کی جی په خپل پارٹی کې دنه بیا بل پارٹی جوړ کړی جی چا د په بد څوک پسی د په خپل څوک کې د لپاره ووټ غواړي دویم وار لپاره جی ایم پی ش راسی د دې لپاره کار نه کوي چې زړه کې د ترکی وره جی ایم پی دا اول ورځ د دې لپاره شروع شي چې ماته چا ووټ را کړی واغه مضبوطه کړ جی او نوې خلک ځان لپاره پیدا پارٹی کې ګروپ جوړ کړ په پارٹی کې ګروپ جوړ کړ او نوې خلک پیدا او بیا راځي چې کدا رام پیدا کوم داسې خلک پیدا کوم چې هغه ماره کمیشن بندوبست هغه زما خرچې بندوبست کې هغه زما د باورچخانې خرچې بندوبست کې زما د موټر تیل بندوبست کې لیازه اوس چې کوم ووټ زموږ په وطن کې کېږي سره کوم امپیګان راځي د دې لارې زموږ ترکې نشي کېدلی د دې لارې زموږ تعلیمي نظام نشي سمېدلی زموږ د صحت نظام نشي سمېدلی زموږ د امن امان نظام نشي سمېدلی زموږ د مسافرو د سرو مال تحفظ نه کوي نه کېږي ګورې په اسمبلۍ کې دې غږ نه کوي دی خو د خپل مفاد لپاره نه کېږي زموږ ذمهداري برباد هغه نشي سمېدلی پاکي پارک دی ورته به پارک نه کوي کته پارک یې بیا دا انتخابات بیا دغه رقم یې راوباسي د پیغام براسي بیا به د پخوارنګ کیسې شروع یا کني به خلک راغلو سیاسي کارکنان راغلو اوس کو خلک د خلک ودرول چې ګس سیاسي کارکنان نه دي ګس سیاست کړی نه ګس په سرکاري دفتر پیږي په ګرز باندې زنده آباد مرد آباد نه دي کړی نه سرکاري دفتر لیدلې دي نه به دا سیستم پیږي نه اسمبلی په سیستم پیږي او نن ټکټان واخسته دي ولاړ دي خلک دی ویني پارٹی ګوره ودی کی لویه غلطی ده پارٹیانو لخوا پارٹیانی باید دا قانون حکومت ته پارٹیان دا نظریات ترجیحات ولې ختم شو نو ذاتی مفادات لا غوسل جی مفادات بر سر غالب شو جی که مفاد نه وای غالب مثال موږ د کار از موږ پښین لري د 50 کروڑ 70 واره روپی راځي جی کدا پر میرټ خرچ شي 15 کال پر میرټ کار وسی دا سکلې په پښین کې نشي پاتې دغه شروع ونه جی په ذمہداري کې خرچ شي پر تعلیم خرچ شي د علاج پر ماکم خرچ شي سرور 15 ماکم ډیر ضروری جی مثال تعلیم سرکاري سکولونه پاله کول هسپتالونه پاله کول ډاکټران حاضرول امن امان جی غلایو دا بندول بجلی ګیس د لوډ شیډنګ څخه خلاص زراعت او د ورکول او بل خبره د خپل مسافرانو پر سر درېده دا ټینچ په ګرد ملک د پښتانه خلاف کم کمپین روان دی کم اپریشن روان دی د ماجورو په نامه باندې د کډوالو په نامه باندې پاکه از موږ خلک هم په مخه کړی کراچي سي واه د نن نسین د نن پنجاب اسلام اباد تر کشمیر تر خیبر پښتونخوا از موږ پولیس ورته ولاړ دي رینجرز ورته ولاړ دي ایجنسیان ورته ولاړ دي لیازه د هغه حفاظت هغه وخت کې د شتدې نمائندگان راولي چې هر واقعي کې ځای په اسمبلی صوبای اسمبلی کې راپور دی په قومي اسمبلی کې راپور دی پر قانون سازي او کې خبر وي نو وګه یې احتجاج وکي پروټیست وکي او د صوبای اسمبلی او د قومي اسمبلی معنا دا ده ولس لپاره قانون سازي کول دا سي قانونونه جوړول چې ولس ته اسانۍ پیدا شي پند به شه د دې کار نه دی مثال صوبې ته چې پند ملاویږي ان اف سی ایوارډ ته وایي هغه وسی او صوبې ته ملاوي سي د صوبې قانون دادي صوبه به بل ایوارډ کوي ضلع ایوارډ کوي د ضلعو د آبادی او د جغرافیې پر بنیاد به پند به شي هر چا ته چې څومره برخه ورنه هغه به بیا خپلو محکمو ته ورکوي محکمې به آزاد وي هر کلی هر ولس د خپل شي لپاره ورتلی شي د روډ لپاره ورتلی شي د ډیم لپاره ورتلی شي د سړک لپاره ورتلی شي د پیچې لپاره د شول د اوبو لپاره ورتلی شي محکمه تعلیم د سکول لپاره ورتلی شي محکمه سیاسه ډیسپنسری ورتلی شي ډاکټر ورتلی شي کیمپ ځنی ورتلی شي اوس دلته د پارټیانو ناروا رواج جوړ کړی دی د ایم پی ایک پرته جی ته د ایم پی ته وای ته اوس ایم پی ګان برایس بیا ته پښتنه وکړه ته چې کارونه ټندر کې ته په خبر کې خپل نوم سره ولیکه ځکه جی کتر شته ایم پی نیسی دیگه نیسی کوئی خپل نام په خپل نام ټندر را نیسی کول دستی خلک چې کوټ ده او کوټ په خپل را وایي چې تاسو تاسو کار په قانون کې تاسو په پنځستان نه دا خو ولست دي ګد ولست جی ګد ولست به دا کار کوي ګد ولست به ډیماند کوي موږ پر پاتیانو دا کار وکړي پر ولست یې لاري بندي کړي جی د درې لکو آبادی وای وسل ته په بند کړي جی او د ځوانانو له حق یو وای د سیاسي کارکونانو حق یو وای د ګد ولست حق یو وای اوس که د ایماندار سړی ز میرټ والا سړي خبره کیسه ولدل کیږي نه جی دا شي نظام جوړ ایسا صاحب راځو خپل دا خبره در کوم دا نظام بنړو جی د میرټ نظام بوا جی چیرې کوم شی ضرورت په کوم کلی کې هغه بکیږي
چې کوم چا کوم شی حق کې دی هغه به کیږي پر دې بنیاد به کار.